السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو به روغ جوړ او خوشاله یې او د ژوند په مزو کې وئ. نن به درته زه ښیم چې سنټنس څه شیز دی. واټ از سنټنس؟ او بیا سنټنس فرض کا که موږ وپېژانده نو بیا به دا جوړو څنګه، د دې طریقې کار څه دی. نو راځئ چې زده کړو سنټنس څه شیز دی. A sentence is a group of words which make a complete sense. مطلب sentence زمون سره د الفاظو یو مجموعه ده د کومه چې مطلب ظاهري، د کومې نه چې موږ مطلب اخیستی شو. خو دا خبره دې هم یادوي چې کله ناکله یوه جمله په یو لفظ باندې هم منحصر کیدی شي. لکه مثال په طور باندې گو. سټاف مطلب که زه ووایم چې گو، یو تن دی هغه ولاړ دی، زه ورته ووایم چې گو، نو هغه دې مطلب واخلي، هغه روان شي. یو تن دی چې هغه روان دی او زه ورته ووایم سټاف، نو لفظ خو ما یو ووی خو هغه دې مطلب واخیسته. No. Sentence is a word or a group of words which make a complete sense. یعنی د الفاظو هغه مجموعه چې د هغې نه موږ مطلب اخیستلی شو. structure یعنی جوړښت یعنی بناوښت څنګه دی؟ نو چې اول به سبجیکټ راځي، بیا به پسې ورب راځي او بیا به راځي آبجیکټ. لکه مثال په طور باندې اسلم planted a tree. اسلم زمونږ سره سبجیکټ شو، planted زمونږ سره ورب شو او tree زمونږ سره آبجیکټ شو. ګرینډ مادر ماشومانو ته قصه واوروله، نو په دې جمله کې سبجیکټ زمونږ سره ګرینډ مادر شو، ورب زمونږ سره ټولډ شو او دغه شانتي چلډرن زمونږ سره indirect object شو او a story زمونږ سره آبجیکټ شو. او کومه آبجیکټ شو؟ ډایرکټ آبجیکټ شو. اوس به ستاسو په ذهن کې دا سوال پیدا کیږي چې ډایرکټ آبجیکټ څه ته وایي او انډایرکټ آبجیکټ څه ته وایي. ډایرکټ آبجیکټ زمونږ سره هغه آبجیکټ دی چې هغې ته د بل آبجیکټ ضرورت نه. لکه ما ووي اسلم planted a tree. اسلم بوټی ډال کو. دغه شانتي که زه بله جمله ووایم ګرینډ مادر ټولډ د چلډرن ا سټوري، نو تاسو وګورئ په دې جمله کې زموږ سره دوه آبجیکټ دي چې یو آبجیکټ زموږ سره ډایرکټ دی او بل آبجیکټ زموږ سره انډایرکټ دی. اوس تاسو سوچ وکئ چې که چېرته زموږ سره دغه چلډرن نه وی نو دغه ګرینډ مادر به دا کهاني چاته اورولې. نو سټوري زمونږ سره ډایرکټ آبجیکټ شو، خو مګر چې چاته یې اورئ نو هغه زمونږ سره انډایرکټ آبجیکټ شو. نو اوس به موږ زده کوو سنټنس سټرکچر with a direct object، یعنی د هغه جملو بناوښت په کومه کې چې ډایرکټ آبجیکټ راځي. نو ضیا built a house. ضیا یو کور جوړ کو، مطلب ضیا پکې سبجیکټ شو، بیلټ پکې زمونږ سره ورب شو او هاوس پکې زمونږ سره آبجیکټ. My father made a sandwich. My سبجیکټ شو my father، دغه شانتي دا زمونږ سره سبجیکټ شو، made دا زمونږ سره ورب شو او سینډویچ زمونږ سره څه شو؟ دا زمونږ سره آبجیکټ شو. دغه شانتي رضا drew a picture. رضا یو تصویر وویسته. رضا زمونږ سره سبجیکټ فایل کارکوونکی شو، ورب زمونږ سره ډریو شو ایستل شو، دغه شانتي فکچر زمونږ سره آبجیکټ شو. اوس تاسو دې جملو ته وګورئ، دې جملو کې آبجیکټ ته د بل آبجیکټ ضرورت نشته، نو ځکه دې ته موږ ویلی شو ډایرکټ آبجیکټ. او اوس راځو چې زده کړو هغه جملو جوړښت، کومه جملې چې د انډایرکټ آبجیکټ دي. نو هغه جملې چې په هغې کې هم ډایرکټ آبجیکټ دي او هم پکې زموږ سره انډایرکټ آبجیکټ دي، نو د هغې سټرکچر به څنګه وي؟ نو راځئ
اوس منګه مشق بکو د هغه جملو په کومه کې چې راځي indirect object. نو my father gave me an old watch. ما فلار مالا زړه ګړۍ راکړه. my father څه شو؟ دا په دې جمله کې زموږ سره شو subject. دغه شانتي give me give دا پکې زموږ سره verb شو an old watch. me پکې direct object شو indirect object شو او watch پکې زموږ سره direct object شو. دغه شانتي بل مثال تاسو والی Aisha bought her son a new car. عاشیې د خپل زوی دپاره نوې ګاډۍ واخیسته. اوس په دې جمله کې زموږ سره دوه آبجکټ دي. یو زموږ سره کار دی او دا کار یې د چا دپاره واخیسته؟ د سن دپاره، د زوی دپاره یې واخیسته. نو کار زموږ سره ډایرکټ آبجکټ شو او سن چې کومه دی نو دا زموږ سره انډایرکټ آبجکټ